الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، التفسير أو الترجمة بدرس كي الله بتوفيق سرا د سورة الأعراف آیت نمبر 155 ته رسیدلی. په دې اخرنی آیتونو کې خبره هم د بني اسرائیلو سره روانه وه، بیا خصوصا د یهودو باره کې، او په هغوی کې د هغه خلکو بعض شی چې دغه کامیاب دي، کوم چې په دې اخرني پیغمبر باندې ایمان راوړی دی. بیا په دې 158 آیت کې ټولو خلکو ته دعوت، یا ایها الناس، ټولو خلکو ته چې دا پیغمبر تاسو ټولو ته الله رالیږلی دی، نو په ده باندې ایمان راوړئ، په الله باندې ایمان راوړئ. واتبعوه لعلکم تهتدون، او د دې پیغمبر تابعداري کوئ، الله به تاسو ته هدایت تر نصیب کړي. اوس دا دومره خبرې چې د بني اسرائیلو بیان شوی، خصوصا د هغوی بعض نافرمانیانی، او نږدې ځای کې د هغوی د سخي هغه بندګي ذکر شوه چې هغوی د سخي بندګي کړې وه. نورې هم هغوی ډېرې خبرې کړې. نو زړه ته دا سوال راځي چې یاره دا بني اسرائیل به ټول بېدینه خلک وو، نو په دوی کې به ښه خلک نه وو. نو الله دې آیت کې دغه شبهې جواب کوي چې نه، ښه خلک پکې وو، او دا د الله عدل او انصاف دی. او سورة المائده کې دا خبر الله بیان کړې ده چې داسې نه د یو قوم په دشمنۍ کې تاسو عدل او انصاف پرېږدئ. عدل او انصاف به کوئ، اگر که مخامخ سړی ستا دشمن دی، اگر که هغه هر څوک دی، خو ته به حق خبره کې. الله وایي نه، ښه خلک پکې وو، داسې خلک پکې وو چې هغوی به پیغمبرانو ایمان راوړی و، د هغوی مرسته یې کړې وه، د الله په توحید باندې مضبوط ولاړو. نو دا نه چې د یو قوم سره د دشمني راشي، او د دشمنۍ د لاسه ته د هغوی هغه ښه صفات هغه هم پټ کړي. او دا خو اهل کتاب دی، الله وایي په اهل کتابو کې ښه خلک وو. اوسني اهل کتاب دوی کې ښه خلک نشته. ولې؟ ایمان یې نشته که نه، یعنې ته زړو کې ویلی شي چې ښه پکې وو، ځکه چې د هغه وخت په پیغمبرانو ایمان راوړی دی. بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې چې کوم په هغو کې بعضو ایمان راوړی، دا ښه خلک وو. اوس کوم اهل کتاب چې په د خپل دین باندې دي، دوی کې ښه خلک نشته. که ته هغه ښه وي، هغه جدا خبره ده چې ښه صفات والا پکې شته. بعض یعنې مثال کې بعض پکې رښتیا وایي، بعض پکې د غریبانو سره مرستې کوي، بعض پکې دوکې نه ورکوي، بعض پکې چې دی نرم دیله دي. دا شتي، خو دیني اعتبار سره موږ وایو چې یو سړي په پیغمبر باندې ایمان نشته. که دغو کې څوک ایمان راوړي، دا پکې ښه سړی دی. نو الله دې آیت کې وایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، ومن قوم موسى أمة، او د قوم د موسی علیه السلام نه یو ډله ده، یهدون بالحق، چې بیان کوي د حق، وبه یعدلون، او په دې حق باندې فیصلې کوي. الله وایي ښه خلک پکې هم شته، دا نه چې ټول بدو. کله یو سړی د قوم نافرمانیانې واوري، نو سړي ذهن ته دا یاره دوی کې به سره ښه، نو نه الله وایي ښه پکې وو. قرآن نورو ځایونو کې هم الله دا خبره کړې، لکه سورة العمران کې الله وایي: ومن أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آیات الله آناء الليل وهم یسجدون. الله وایي په اهل کتابو کې یو ډله هغه هم ده چې د الله آیتونه د شپې لولي او په سجدو کې پراته وي. ښه خلک پکې وي، ایمانونه یې راوړي. سورة بقرة کې الله وایي: الذین آتیناهم الکتاب یتلونه حق تلاوته، په دوی کې بعض هغه
چې کم کتابونه چې الله وایي ما پې نازل کړي وو نو هغه د کتابونو حق یې ادا کړی و، په هغې عمل کړی و، د هغې صحیح تلاوت کړی و. اوس د دې نه بعد الله سبحانه وتعالی دا خبره ذکر کوي چې د بني اسرائیلو نه الله 12 خاندانونه جوړ کړي وو، 12 قومونه، ډلې ډلې. الله د یعقوب علیه السلام په دې 12 بچو کې او د هغوی په بچو کې وی د هغوی په بچو کې ډېر برکت اچولو، نو د دوی د شمار زیاتېدو نو چې شمار یې زیاتېدو ضرورت دې ته محسوس شو چې دوی په جدا جدا خاندانونو کې شي. نو الله رب العزت دوی تقسیم کړي په 12 خاندانونو کې، او د یعقوب علیه السلام بچي هغه هم څه 12 بچي وو. وقطعناهم 12 أسباطا أمما، او جدا کړل موږ دوی 12 خاندانونه ډلې ډلې. وأوحينا إلى موسى، او وحي وکړه موږ موسی علیه السلام ته اذ استسقاه قومه، کله چې اوبه وغوښتې د هغه نه قوم د هغه، ان اضرب بعصاک الحجر، چې ووهه په امسا خپلې سره کاڼي لره. فانبجست منه 12 عینا، نو راووتې د هغې نه 12 چینې. د دې ښه تفصیل چې د هغه د تفسیر په دوره کې د سورة البقره په تفسیر کې موږ اوږد تفصیل د دې بیان کړو. دا چې کله دوی د موسی علیه السلام سره روان شو په دریاب باندې واوړېدو، دوی ډېرې مطالبې کړي، یو دا چې اوبه یې غوښتلې وې په میدان تیه کې. نو الله رب العزت موسی علیه السلام ته وایي چې ته دا کاڼی ووهه نو دې نه به 12 چینې روانې شي. عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وایي چې دا یو کاڼی و چې 4 ګوټی و. د بعضو مفسرینو د بعضو آثارو په رڼا کې دا رایې ده چې دا کاڼی به دوی ځان سره ګرځو، چې کوم ځای ته به تو دا کاڼی به ځان سره وړو، یعنې دا یو خاص کاڼی. او بعض وایي چې نه دا خاص کاڼی نه و، خو چې کوم کاڼی به مو هغې نه به موسی علیه السلام امسا راواچولو نو هغې نه به 12 چینې چې هغه روانې شوې. هر طرف ته به 3 چینې وي، هر طرف ته به 3 چینې وي، د هر خاندان خپله چینه وه. او د هغې طریقه دا ده، یو اثر کې داسې راځي، یحیی ابن النضر رحمه الله وایي چې ما د جویبر نه تپوس وکړو چې هر خاندان ته د خپل د سکو ځای او د ګودر څنګه معلوم شو چې دا زموږ چینه ده. وی هغه ورته وایي چې موسی علیه السلام ته چې به کله دا کاڼی راوړی شو نو د هر خاندان یو سړی به رامخکې شو، 12 خاندانونه 12 کسان به رامخکې شو. نو چې کله به د امسا د کاڼي له راواچولو د هغې نه به اوبه روانې شو، دا اوبه چې به په کم کس باندې د کمې چینې ولګېد دا به د هغوی چینه وه، چې د کمې چینې اوبه به په کم کس باندې ولګېدې نو دا چینه به دا به د هغوی چینه وه. دا الله رب العزت په هغوی باندې رحم کړی و، او دا د موسی علیه السلام معجزه وه. او د کاڼي نه اوبه راویسته، دا الله ته څه ګرانې نه، دا خو معجزه وه چې 12 چینې ترې راوتې. نور عموما عام هم په کاڼو کې او غرونو کې موږ په خپلو سترګو لیدلي چې اوبه ترې روانې. او سوره بقره کې الله سبحانه وتعالی دغه تفصیل بیان کړی چې بعض کاڼي هغه دي چې د هغې نه چینې روانې دي، بعضو نه اوبه روانې، بعض کاڼي راورغړي د الله د یېرې د لاسه. نو دا د الله رب العزت طاقت دی. او کوم رب چې د کاڼي نه اوبه راویستی شي نو د هغه به څومره زور او څومره به د هغه طاقت وي. د کاڼي نه اوبه راویسته ده، ګوره د سوچ خبره ده. موږ غافله یو د دې کائناتو کې د سوچ نه، یعنې کله نا کله سړی داسې یو مخلوق ته وګوري که نه، ځان له چې یوازې ناسي او سوچ پکې لاړ شي، نو سړی ورته حیران شي چې د الله څه ناشنا قدرت دی.
اوس که چېرته هسې ځان له کېناستې که نه دا سوچ وکړو چې د کاڼي نه اوبه راوځي دا اوس د الله کوم قدرت دی کاڼی هغه چې هغه د هغې ماتول کله دومره ګران شي چې ته په هغې پسې یو ټکنالوژي یو مشینري راولې چې هغه دله مات کړي د انسانانو د بس خبره نه وي او د دغه سخت کاڼي نه اوبه راوځي دا په نمونو لوی قدرت دی د الله خو چې کله سړی په دې کې سوچ وکړي او بله دا چې کوم رب د دې سختو کاڼو نه اوبه راویستی شي نو په هغه رب باندې یقین مضبوط ساته هغه زموږ دپاره د هر غم نه د وتو لار هم راویستی شي دا هېڅ ګران نه دي چې الله زموږ نه غم او مصیبت لرې کړي غټه خبره د سوچ دا ده چې د کاڼي نه اوبه راوځي دا مخکې ورځو کې بارانونه ډېر شي نو چې څوک به داسې په سفر باندې دلته وتو او د صحرا باندې به تېرېدو دا صحرا هغه سرې شګې هغه تکې شنې وي اوس دا هم د سوچ خبره ده د الله د قدرت ته وګوره چې تک سره شګه هغه دې شنه شي او تک تور غر چې هغه د نور داسې کړی چې تک تور کړی او هغه غر چې دی هغه شین دا د الله قدرت دی ځکه د دغه رب نه به ناامیده کېږي نه او داسې څه مسله نشتي چې د هغې ختمول الله ته ګران دي هر څه د هغه په لاس کې دي نو هغه ته به څه ګران دي هر څه د هغه په لاس کې خبره خو ګرانه هغه چاته وي چې بس څه د هغه په لاس کې نه وي لکه موږ کله نه کله یو بل باندې خدمت ورواړو نو بیا معذرت وکړو چې یاره دا خبره زموږ په لاس کې نه ده زموږ په طاقت کې او په وس کې نه ده نو کومه خبره چې د الله په طاقت کې نه ده او کومه خبره چې د الله په وس کې نه ده د دنیا دا باچایان نه دي باچایان ډېرې زه لږې نه یم ډېرې بېشماره خبرې داسې دي چې هغه د دوی په وس کې نه دي دوی غواړي یو شان هغه کېږي بل شان او دوی باچایان دوی زورور فوج ورسره هم دی اسلحه ورسره هم ده طاقت ورسره هم دی ویې هم نشي حل کولی که چې انسان کمزوری دی که ډېر ډېر هم طاقتور شي خو ډېر څه دي زه لږ نه یم ډېر څه دي چې هغه د په وس کې نشتي لږ سره د په وس کې راځي او بیا چې غریب وي کمزوری دا خو بیا ډېر کمزوری شي نو د خپل رب نه امیدونه ساته کم رب چې د کاڼي نه د موسی علیه السلام د قوم دپاره 12 چینې راویستی شي هغه رب زموږ هره مسله حل کولی شي او هغه رب زموږ دپاره د هر غم او د مصیبت نه د وتو لار پیدا کولی شي و مسله موږ کې دی چې موږ یعنی ناامیدي پیدا شوې ده په دې بعضو خلکو کې لکه چې ته اوس دا خبرو کې چېرې الله به دا مسله حل کړي نو بعض پکې داسې وي لکه مخکې ورځو کې ما زما چېرته بیان چا به نشر کړی و ځکه چې ما ته خو یو کس د هغې نه سکرین شاټ راولید زما بیان چې د چا نشر کړی و په هغې کې ما دا ویلي چې د مسافر سړي دعا الله قبلوي او دا حدیث کې راغی ما به هغه حدیث ومو نو لاندې ورته یو کس دقې شان لیکلي دا د بېدینو خلکو او د جاهلو او دین اخوا بسنه وایي دا د هغوی کار دی که څوک ځان پوه کول غواړي د هغې یو طریقې نو هغه کس لاندې ورته لیکلي چې دا سوچه دروغ دي ځکه چې ما په خپله په سفر کې دعا غوښتلې او الله نه ده قبوله کړې دا جهالت دی یو خو د الله نه ناامیدي دی دویم الله دعا قبلی خو د دعا د قبلېدو خو هم څه شروط دي که نه که نه ما او تا به لاس اوچته وو الله به بس دقه زموږ دا دعاګانې قبلوي او موږ به د هغه څه منونه د هغه څه قدر به نه کوو د هغه عبادت به نه کوو خو زموږ به قبلوي لازم ولې الله موږ ته څه محتاج دی څه چې ته پې په زور یو کار کې چې نه لازم به یا الله زما دعا قبلې او زه به ستا احکامات هغه زما مرضي ده کم چې زما د خواهشاتو برابرو او چې د حالاتو سره برابر یو منم به که کم نه وي نه به منم دا ستا د مرضۍ خبرې دي دا قسمه خبرې دا د جاهلانو خلکو د دین نه لرې او د ناامیده خلکو خبرې دي کله چې ستا یو مسله نه حل کېده نو ته لږ ځان ته سوچ وکړه که نه موږ داسې پوره خو نه یو که نه پوره یو
څه کمی شته تاسو کې؟ اوس که یو سړی دا وایي چې ما کې هېڅ کمی نشته د الف نه د یا پورې زه پوره یم وي د هغه خو جدا خبره ده. خو که څوک دا مني چې او زه کمزوری بنده د الله ګناهګار بنده یم په ما کې ډېر کمی شته نو کیدای شي ستا د دې کمي د لاسه ستا د مسلې نه حل کړي، ستا د دعا الله نه قبلې. نور الله خو چې څه وایي هغه پوره کوي. هسې دا یو فایده چې رب العالمین دومره قادر ذات دی. یو مسله هغه به بیان کړو لکه سورې بقره کې الله سبحانه وتعالی دا خبره ذکر کړې ده چې فانفجرت منه 12 عین، او یعنی روانې شوې د هغې نه اوبه. دلته وایي فانبجست راووتې د هغې نه. دا انفجار چې دی دا په تیزه باندې اوبه چې روانې شوې. نو سورې بقره کې وایي چې د اوبه سمې تیزې روانې شوې، دلته وایي چې اوبه تې روانې شوې فانبجست عام طریقې سره ورو ورو. نو ولې دلته دا وایي او هلته داسې وایي. نو دا فانبجست دا هغه ابتدایي حالات دي، یعنې اوله کې اوبه چې راووتې نو څه وي رو رو وي. هلته وایي فانفجرت سورې بقره کې تیزې، هغه بیا وروسته تیزې شوې. نو هېڅ ټکراو په دې دواړو ایتونو کې نشته. اوله کې چې اوبه روانې شوې هغه لږې کمې رو رو روانې بیا وروسته ښه تیزې روانې شوې. قد علم كل أناس مشربهم، یقینا معلومه وه هرې ډلې ته زید اسکلو خپل، هرې ډلې ته خپل ګودر هغه معلوم. او ما دا فایده ذکر کړې وه سورې بقره کې چې دې نه دا فایده هم راوځي چې کله یو ځای په یو نغري اوسېده ګران شي نو د هغې بیا حل دی چې سړی ځان له ځای د خوراک څښاک او بعض نورې خبرې هغه جدا کړي. دا حل دی، دا دشمني نه ده. لکه دې ځای کې ولې الله 12 چینې ورکوي، الله داسې هم کولی شو چې یو چینې روانه کړی که نه، کولی شو که نه شوه. یو چینه به روانه وه ټول به راتلې، خو بیا مسله څه جوړه شوې وه، بیا به جګړه وه. 12 قومونه دي، یو به وي زمونږ نمبر دی، بل به وي زمونږ دی، بل به وي تا کمې وړې او ما ډېرې. د هغه اختلافاتو د ختمولو دپاره رب العالمین 12 چینې ورکړي. کله اختلافات په دې باندې ختمیږي د رونو د نورو خپلوانو سره چې سړی د هغوی نه په بعضو خبرو کې جدا شي. دا حل دی او نه کېږي همیشه دپاره چې ته به په هر څه کې شریک او بیا د پښتنو د شراکت د بعضو دغه ډېر عجیبه دی، پای کې غلو د حد نه تېر وتل دي. هغه بیا داسې یعنې ما په خپله د یو کس نه دا خبره اورېدلې وه او په هغه کې زما عمر کم و، څه کسان وران شوي وروڼه او زموږ والد صاحب الله دې وبخي، هغه خبرو د هغوی په منځ کې خبرو اترو ته ناست و، جرګه وه. نو دې کشر ورته وایي چې دا پلانې شی داسې او دا زما و او دغه زما، هغه مشر ورته وایي ته خو پلانې شی او پلانې یادوي چې ته مړ شي ستا په دې ښځه کې هم زما حصه ده، ستا په دې ښځه کې. او دا ګورې هسې موږ اوس دلته سرونه راته وایو چې عجیبه خبره کوي، هم دقه شان دا د دې ښځې خاوند چې مړ شي دا د کور نه بهر قدم هم نشي ښودی، او دا به لازم بل لیور ته واده کېږي یا به دغه کور کې مري. حالانکه دا ټول غیر شرعي طریقې دي چې ښځې خاوند مړ شو عدت یې ختم شو دا ازاده ده. اوس که دا چا سره واده کول غواړي بل سړي سره نو د دې رضا به پکاري او د دې د مشرانو رضا چې هغه څوک دی پلار رونه تره کاکا دای مشران دي. سخر بیا په څه کې پاتې نه شو، نه لیور د لیور پکې څه کار دی. نو دا هم ګوره یو قسمه د برخې خبره ده چې دا زمونږ ښځه ده، دا اوس د دې کور نه دا به په دې کور کې بل ته به واده کېږي که دی غواړي او که نه غواړي او که دا مري او که دا چوي که نه داسې نه وي. شراکت دې حده پورې کوم ځای کې دی، دا بیا زیاتې دی، دا څه دی دا زیاتې دی. نو کله بله لار نه وي، کله چې دی بله لار نه وي بیا لار دغه وي چې سړی بعضو خبرو کې څه شي بعضو خبرو کې څه شي جدا شي که نه دا ټکه ویلو هم ګناه ده
ما داسې نه چې بعض وایي ټکی ویل هم ګناه ده، استغفر الله پسې ووایئ بیا چې دا ګناه وبخلی شي. په دې مسله باندې ما څو ځایونو کې تفصیلي خبره کړې ده. وظللنا عليهم الغمام او سورې کو موږ په هغوی او سورې کړو موږ په هغوی باندې وریځې. وظللنا عليهم الغمام، غمام دا جمع د غمامه ده، په عربۍ کې دا وریځې ته وایي، او غمامه ورته په دې وایي په عربۍ کې وي لأنه یغم السما، ځکه چې دا د اسمان پټوي. خو دا وریځ چې کومه ده که نه، دا غمام چې ورته ویلی کېږي دا خاص وریځ ده، دا هغه نری سپینه وریځ، صرف تا د نور نه بچ کوي او سا درته نه ډوبوي، سا درته نه ډوبوي. دا په میدان تیه کې الله په دوی باندې لکه عبدالله بن عباس مشهور روایت ته دی کې چې دا په میدان تیه کې چې کله دوی پراته وو 40 کاله، نو په هغه وخت کې الله رب العزت په دوی باندې دا سوری راوستی و د وریځو، نری وریځې سپینې. ځکه چې کله وریځې ډوبې شي که نه ډوبې او توري، نو دا سړي ته سا ډوبوي. دا خو واضح ده، کله کومه ورځ چې وریځې ډېرې چې دا موسم و سا ډوبې ونته کوي، سړی په خپله هم سا ډوبې ونته کوي که نه، وریځو کې سړی تنګېږي. خو چې کله یې نری وریځې نو هغه سړي له مزه ورکوي، ځکه چې هغه یو خو نه تا ته موسم سا ډوبې کوي نه تیاره راولي، بلکې فایدې دی چې موسم ورسره یخي لږ او نور په تا باندې د نور هغه ګرمي او هغه تب هغه په تا باندې نه لګي. نو الله رب العزت په دوی باندې داسې وریځې راوستې وي. او امام ابن جریر رحمه الله د بعضو مفسرینو نه دا اثر را نقل کړی دی چې دا وریځې نه دي کومې چې د دنیا کې عامې دي، وایي دا هغه وریځې دي لکه الله قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده که نه، هل ينظرون الا ان یأتیهم الله فی ظلل من الغمام. دا کوم خلک چې ایمان نه راوړي، الله وایي دوی که څه دې ته په انتظار ناست دي، هغه ورځې ته به کومه ورځ چې به الله راشي په سورو د وریځو کې او ملایک به هم راشي، یعنې د قیامت ورځ، وایي دا هغه وریځې دي، الله اعلم، وایي دا خاص وریځې دي او دا هغه وریځې دي چې د کوم وریځو سره ملائک جنگ بدر ته راکوشي. نو دلته الله هغه احسان ورته رایادوي چې وظللنا علیهم الغمام وانزلنا علیهم المن والسلوى، او راولېږل موږ په هغوی باندې ترنجبین او مړزان. وانزلنا علیهم المن والسلوى په هغوی باندې، سورې بقره کې ورته خطاب دی وانزلنا علیکم المن والسلوى، په تاسو باندې موږ رالیږلی. په دې کې بیا د مفسرینو اوږدې خبرې دي چې دا من څه ته وایي، خو چا دا ویلي دي او ډېره ناشنا خبره یې کړې ده چې هر هغه نعمت چې الله تعالی درکړی دی که خوراک او څښاک که هغه په دې من کې دننه راشي. بعض مفسرینو دا قول دی. مشهوره خبره دا دی چې دا یو خوږ شی دی. اوس دا خوږ شی څه شی دی؟ نو بعض وایي چې دا د ګبین په شان خوږ شی په دې ونو باندې به راپرېوتو، دوی ته په دې ونو باندې راپرېوتو، او یا دا داسې جاوله غونته کې وه خوږه، الله به په دوی باندې رالیږله. او داسې راځي یو اثر کې چې دوی وایي موسی علیه السلام ته په میدان تیه کې وایي موږ خو دلته ناست یو، خو دا خوراک د خوراک به څه کېږي؟ کیف لنا بما هاهنا این الطعام، خوراک کوم ځای کې دا خو شړه ځمکه ده. نو فانزل الله علیهم المن، الله پرې له تورنجبین راولېږو. نو دا د ادرکو دا ونې نه دي، د ادرکو په دې باندې به دا راپرېوتو د الله د طرف نه، او داسې سپین لکه بعضو اثارو کې راځي لکه څنګه چې دا واوره تکه سپینه، د پویو په شان تک سپین
او د ګبین نه زیات خواږه چې هغه هسې هم خوړی کېدو او د هغې نه شربت هم جوړېدو. مقصدي خبر هغه دلته دا ده که دا هر څه شي، که دا تورنجبین ورته وې، که دې ته ګبین وې، که دې ته خوږه جاوله وې، که دې ته بل شی، مقصدي خبره دا چې دا یو خوږ شی دی چې الله را لېږلی د هغوی لپاره. هغه خوراک په طور هم استعمالېدو او هغه په طور د څښاک هم استعمالېدو. اوس سلوه مړزان معروف تفسیر په دې کې دقه دی د مفسرینو چې دا یو داسې مارغه و چې د مړزانو په شانو، نو ځکه دې کې مشهوره خبره هم دقه دی چې دا مړزانو دا به تیار الله رب العزت د دوی دپاره رالیږل. ها دا مړزان به دوی دپاره څنګه راتلو؟ نو یو په هغې کې تفسیر دا دی چې دا مړزان به داسې راتلو چې دا به ژوندي الوتو راوتو دوی مخې ته. که هغه مړز دی او که هغه بل خو یو مارغه دی، مشهور دی چې مړزانو. دا بس خبرې ګوره داسې که نه چې د هغې تفصیل که موږ ته معلوم نه شي نو څه نقصان نه کوي، بل د مفسرینو هغه اقوالو کې ټکراو نه وي. لکه اوس که مفسرین بعض وایي چې دا مړزانو، بعض وایي نه د مړزانو په شان بل شی، بعض وایي دا بل شی، بعض وایي بل شی، خو مقصدي خبره دا دی چې دا په مارغانو کې یو مارغه و، یو قسم دی. اوس که المن ته ته تورنجبین وې، که ګبین وې، خوږه جاوله دی، خو هر شی خو مقصدي یو خوږ شی دی چې الله هغوی ته رالیږلی دی. نو دا به ژوندي د دوی مخې ته ګرځېدو. نو چې کوم به پکې داسې مړز و چې هغه به داسې سوره بو، نو هغه به یې ونیو او هغه به یې حلال کو او دا بل به یې پرېښودو. نو سبا له به چې د هغه بل لاګې نو هغه به هم سوره شي. نو بیا دوی ووایي چې هذا الطعام فأین الشراب، ښه دا خو خوراک شو د تورنجبین او مړزان، نو اوبه څه شوې؟ نو الله موسی علیه السلام ته امر وکړو چې ته دې کاڼي له امسا راواچوه. نو 12 چینې الله رب العزت هغه روانې کړې. کلوا من طیبات ما رزقناکم، خورئ د پاک هغه څه نه چې درکړي دي موږ تاسو ته. دا ورته الله وکړي، خورئ اوس کوئ. لکه سورة السبع کې الله دا خبره ذکر کوي. سبع ښار هغه کیسه مشهوره دی چې الله هغوی له باغونه ورکړي او په هغې کې قسمه قسم ونې وي، یمن طرف ته، او ډېر ښایسته ښار و، انتهایي ښایسته. اوس هم هغه علاقه چې ورشي نو ډېر مزېدار ده، خو دا مخکې ډېره ښایسته وه. نو الله هغوی ته ویلي خورئ اوس کوئ، بلدة طیبة ورب غفور، ښایسته ښار دی او مهربانه رب دی. یعنې خورئ اوس کوئ، د دغه رب نافرماني مه کوئ، او که څه خوا دې خوا ته نه وشي کوتاهي، هغه مهربانه دی او بخي به درته. د هغې باوجود هغوی د هغه رب نافرماني وکړه او د هغه د نعمتونو ناشکري وکړه. نو دلته هم الله هغوی ته وایي چې دا څه پاک چې دله ما درکړي دا مزېدار درځي، دا خورئ اوس کوئ. وما ظلمونا، او ظلم نو کړی هغوی په موږ باندې. الله سره څوک ظلم نه شي کولی چې یو سړی به راولګي الله ته به نقصان ورکړي، نافرماني وکړي چې الله له به نقصان ورکړي. نه، الله له څوک نقصان ورکولی شي. نقصان اولنی او اخرنی هغه زما او ستا دی چې څوک هم د الله نافرماني کوي. الله ما سره ګورې ظلم نه و کړی، ولكن كانوا أنفسهم يظلمون، او مگر هغوی چې په خپلو ځانونو به یې ظلم کوو، ځانونه یې غرق کړي. ظلم د هغوی ناشکري دی دغه نعمتونو. او سورې بقره کې دي که نه چې لن نصبر على طعام واحد، موږ به یو قسم خوراک باندې صبر نشو کولی، یو قسم خوراک دی مخه را روان. بله دا چې الله دوی نه منع کړي چې سبا دپاره به پکې څه نه ذخیره کوي. دا مړزان دي ډېر شی راغستي دي، تورنجبین دي راځي څه کوي سبا، هغوی دغه چل شروع. نو چې چا به څه شی زیاتي وړو هغه به خرابېدو. دغه نافرماني هم دوی شروع کړي. او دا ګوره یاده کوي دې کې غټه فایده ده. د دنیا هیرس چې څومره ډېرې تاله نقصان درکوي، د دنیا هیرس چې څومره ډېرې ده تاله نقصان درکوي. د دنیا مثال دا خبره زړه ته کوزه کوي، د دنیا مثال د دوایي دی.
او دوایی خپل وخي او خپل اندازی او داغه خپل مرضی چې هغې لپاره به یې خوري. کله یې دا دوایي ډېره کړه او بغیر د ډاکټر د طریقې نه او بې بیمارۍ دې شروع کړه نو تاله به نقصان درکوي، که نه فایده به درکوي، نقصان به درکوي. دغه شان د دنیا ده، څومره چې ورته ضرورت دی دومره یې اخله، چې په څه ستا ګزاره روانه یو ژوند پې تېرېږي، به ته چاته محتاج نه، د بچو تربیت پکې کې، د خلکو سره پکې ښېګړې کې، د ملګرو سره پکې ښېګړې کې، غمخادي کې، د الله په لار کې لګې. دغه ضرورتونه دي چې نور او نور نور نور. رسول الله وسلم وایي د آدم بچي لکه ته پوره یو کنده د سرو زرو ورکړې نو دی به وایي چې یو بله وی، او که یو بله دې ورته ورکړه دوه دې ورته ورکړي دی به وایي چې یو بله وی، او بیا به وایي چې یو بله وی. دا بله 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 دی به قبر ته اخر ولیکي. دلته بعض مسافر ملګري ځان ته یو هدف کېږي که نه یاره وایي دومره بس یې دقه بس دا به د اوله کې دی دا خبرې کې لا څه یې لیدلي نه وي که نه بس بس چې دومره وشي بس بس بیا زه ځم، او چې هغې ته ورسي اوس دې څه خیر بس یې لږ، او بیا بس یې لږ او بس یې لږ او بس یې لږ. بډوزي چې وي هغه سپین ګیری شوی ملا یې ټیټه شوي، خو هغه لږ پوره پوره نه شي. نو د دنیا هرس ډېرول دا انسان ته نقصان ورکوي، او دنیا چې د ضرورت نه ډېرېږي نه. ځکه ما که ستاسو ته دا خبره بیان کړې وه چې د دنیا او زموږ مثال داسې دی لکه په دریاب کې کشتۍ. دا کشتۍ د هغه وخته پورې سلامته ده او روغه رمټه روانه ده چې څو پورې دا په دې اوبو د پاسې اوبه دې ته دننه ورسي، خو چې کله اوبه په دې د پاسه شوې او یا دې ته ورلي دا کشتۍ ټوله ډوبېږي. دغه شان زموږ حال او د دنیا چې څو پورې دا دنیا زموږ په کنټرول کې او موږ زړه ته کوزه کړي نه وي نو دا موږ نه خرابوي. خو چې کله د دنیا سره دا جوور محبت موږ زړه ته کوز کړو او موږ د دنیا په کنټرول کې شو بیا موږ ډوبېږو، دا یقیني خبره ده. داسې د هغوی هغه هرس هغوی کوم ځای ته ورسوي او څه ناشنا د انسانانو هرس دی، یعنی روزانه تازه خوراک هغه راځي. خو الله ورته ویلي دا به روزانه راځي، الله ورته ویلي دا به روزانه راځي، بیا ته هم دی کور ته وړي زیاتي. څه عجیبه هرس دی. لکه اوس الله موږ ته ویلي چې زه تاله رزق در کوم که نه موږ له نه راکوي. رزق ورکوونکی څوک دی؟ الله دی. موږ ټول واړه یې مو وایي او یاره دا پکې حدیث موږ یاد کړی دی، وی وایو حدیث کې دي چې د هغه وخته پورې یو نفس د دنیا نه نشي تللی چې څو پورې خپل رزق نه ختم کړه. د هر سړي خپله چې دی نو رزق دی اوبه ده او دا نه ده او دا قیسې به کوي، او چې بیا د دې عمل ته وګورې که نو فرق به تا ته ښکاره شي. وایي یو څه کوي بل څه دومره یره وایي که زه د دې ملک نه لاړم نو زه به خورم څه، او یو 2 منټه مخکې دی لګیا وي رزق ورکوونکی الله دی، او وایي نفس د هغه وخته پورې نشي تللی چې څو پورې خپل رزق نه ختم کړی. اوس تا خو خپل رب دومره یقین نشته چې زه ملک ته لاړ شم زه به څه خورم، او که زما دا ګاډی خراب شو زه به څه کوم، او که دا ویزه ګډوډه شو زه به ومړ شم، او که دغه پلانې ما سره نه وي زه به تباه وې. نه، ته نه تباه کېږي. رزق ورکوونکی ذات هغه په عرش د پاسه دی، هغه یې در درکوي، هم هغه یې در رسوي، در رسوي دی تمام. نو خبره مې دا کوله چې بني اسرائیلو کې هرس و هرس نو هغوی به دا خوراک ذخیره هغه به خراب شو. یعنی یو خو د الله نافرماني وکړه او دویم د هغه خوراک نه هم فایده وانخسته. دغه شان زموږ نه هم کله ناکله وشي، موږ کې داسې شته چې هغوی نه دغه نافرمانیانې وشي د الله چې هغه مال جمع کوي نه په ځان لګوي، نه په بچو لګوي، نه په غریبانانو، نه د الله په لار کې هېڅ شی نه لګوي، خو جمع کوي. سبا له اعلان وشي الله وبخښه هغه پلانې مړلی نو نه به بل ولګوله، نو چې جمع کړی په ځان یې لګولی موږ به وایو چې ځان له خو دې ګټه فایده نو په ځان یې ونه لګو که. نو دغه شان د هغوی قصه وه، خوراک راوړه او څښا شو. نو نافرماني د الله مو شوه
او خوراک یې مو ونه کړو. نو الله وایي موږ د هغوی سره ظلم نه و کړی. ظلم په اصل کې دا چا کړی و؟ د هغوی د خپلو ځانونو سره کړی، ولکن کانوا انفسهم یظلمون. دغه شان کار ګورې دغه هم کړی و د نصاراو چې کله الله هغه دسترخوان راولي که نو هغوی دسترخوان غوښتلی او ډک دسترخوان و، نو هغوی ته هم دا ویلی شي چې تاسو به د دې نه څه شی زیاتي نه وړئ، څومره چې خورئ هغه ته خورئ. نو هغوی هم دا قیسه شروع کړې ځان له ویې دغه هم بني اسرائیل دي، نو دوی کې دا مرض زیات و. بله نافرماني د دوی چې کله دوی ته وویلی شو چې تاسو دې کلي ته ورننوځئ، او راجح قول دا دی چې دا بیت المقدس دی یا بیت المقدس، فلسطین دا ښار. د دوی ډېر ارمان و چې موږ دې ښار ته واپس لاړ، او دا د دوی اصل علاقه وه، د دوی اصل علاقه و. مصر د دوی علاقه نه وه اصل. موسی علیه السلام دوی جان سره روان کړو، هلته هغه تفصیل په سوره مایده کې. نو هلته یو قوم اوسېدو چې هغه ډېر زورور قوم، هغوی ته به عمالقه ویله کېدو. نو دوی ته وویلی شو د موسی علیه السلام په ژبه چې تاسو ورننوځئ او د دوی سره جهاد وکئ، جنګ وکئ. نو هغوی موسی علیه السلام ته وی دا خو ډېر زورور خلک دي، ته ځه او ستا رب ځئ او تاسو جنګونه کوئ، موږ خو جنګونه نشو کولی. الله په دوی باندې دا سزا راوسته چې 40 کاله دوی په میدان تیه کې حیران پراته. بیا د موسی علیه السلام پکې وفات شو، هارون علیه السلام پکې وفات شو. بیا د موسی علیه السلام سره هغه هلک چې رالوی شوی چې د هغه خادم و یوشع بن نون علیه السلام، الله هغه له پیغمبري ورکړه. او هغه قیسه چې کومه د خضر او د موسی علیهم السلام معلومه ده که نه، نو پای کې د موسی علیه السلام سره یو خادم هم روان چې ورته هغه مهی اوس راوړه او اوس بس نو ستړي شو. دغه دقه خادم دی چې وروسته ول الله پیغمبري ورکړه. نو د اوچتو خلکو په خدمت کې پاتې کېده انسان ته اوچت مقام نصیب کوي. هغه یوشع بن نون په زمانه کې بیا دوی ته ویلی شو چې اوس تاسو بیت المقدس ته ورننوځئ. نو چې ورننوتو اوس خو هغه مسله هم نشته کومه چې مخکینۍ وه چې دوی د عمالقو نه یېرېدو، دې ځای کې نافرماني وکړه. الله ورته وایي چې ورننوځئ نو د عجزۍ سره به ورننوځئ، دا سر به لږ ټیټ کوئ. دوی هغه چل ونه کړو. بل دا چې الله ورته کلمه د حطه وایي چې حطه دوی په هغه وخت کې دوی په جبه کې یا د هغوی په دین کې داسې و چې یا الله موږ وبخه، لکه څنګه چې موږ وایو استغفرالله. نو دوی د حطه په ځای حنطه وایي، زموږ خو غنم په کار دي، زموږ وربشې په کار دي. د هغې نه مسخره جوړه کړه. د الله په احکاماتو پورې وخت هر ځای کې دوی نه نافرمانیانې شوي. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية، او کله چې ویلی شو دوی ته اوسېږئ په دې کلي کې، وکلوا منها حیث شئتم، او خورئ د دې نه کوم ځای چې خوښه شي ستاسو، وقولوا حطة، او وایئ ټکې د حطة. عبدالله بن عباس وایي حطه معنی مغفره، یعنی داسې ورته وویلی شو چې تاسو بخښنه غواړئ. او چا داسې ویلي چې دا حطه لکه څنګه چې موږ ذکر کوو لا اله الا الله، نو د هغوی دغه ذکر و دا حطه د هغوی په دین کې. او امام حسن بصري رحمه الله د دې معنی ده چې احطط عنا خطایانا، یا الله ورېجوه زموږ نه ګناهونه زموږ، دا معنی ده د حطه. نو دوی ته یو خو دا ویلی شو چې حطه به وایي وادخلوا الباب سجدا، او ورننوځئ دروازې ته سجده کوونکي، عجزي کوونکي. او عبدالله بن عباس وایي چې دا دروازه د دې ښار دا بلکل یعنی کم طرف ته چې قبله و مکه طرف ته دروازه وه. نو دوی ته داسې وویلی شو چې تاسو دې ورننوځئ نو چې دا سرونه تاسو ټیټ کړئ. یو معنی دا ده، دې کې عجزي ده. او زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله مکه فتح کړه او په دې خپله سورلۍ باندې سورو
نو دا سری دومره ټیټ کړی و کله چې مکې ته ننوتو چې دا ږیره په سورلۍ باندې لګېده. عاجزي ده د الله دپاره که چې یو ښار تاله الله درکوي، یو فتح تاله درکوي، د الله اوچت نعمت دی. نو ته به د عاجزي ولې دلته په کار دی چې دا زمونږ زور نه دی، دا څه چې دي د الله کړي دي او دا د هغه په زور کي او دا د هغه په طاقت کي. نو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله ورننوتو نو غسل یې وکړو. مکې ته چې کله ورننوتو سیرت کې موږ ذکر کړو 8 رکعته مونځ یې وکړو د اسحاق په دې وخت کې. نو بعض علما وایي چې دا هغه د ساخ مونځ کو، دا یو فایده پکې یاده کړي، وایي 8 رکعته مونځ دی د ساخ کړی. بعض وایي چې نه دې ته صلات الفتح ویله کېږي، د فتح مونځ. نو ځکه بعض علما وایي د مسلمانانو د امیر دپاره او د مشر دپاره دا مستحب طریقه ده چې کله دی یو علاقه فتح کړي نو دله پکار ده چې دی پکې 8 رکعته مونځ اول وکړي. او سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه چې کله د کسرا باچا هغه محل ته ورننوتو د هغوی هغه علاقو ته او هغه علاقې فتح کړي نو په هغه ځای کې 8 رکعته مونځ کړی، هغه هلته 8 رکعته مونځ کړی. الغرض دا چې دلته څه پکار ده؟ عجزي پکار، ځکه الله هغوی ته دا خبره وکړه نغفر لكم خطيئاتكم، بخنه به وکړو تاسو ته د ګناهونو ستاسو. که دا کار وکړو نو الله ورته وایي چې موږ به تاسو ته ستاسو ګناهونه چې دي هغه به وبخو، ستاسو ګناهونه به ستاسو نه ورېجو. صرف دا نه سنزيد المحسنين، زر ده چې زیات بکو نیک عمل کوونکو لره، زیات بکو اجر د هغوی، زیات بکو توفیق د نیک عمل. که نیک عمل چې کېږي دا ټول الله په توفیق سره کېږي. نو چې کله ته د الله احکامات منې که نه دا فایده یاده که چې کله دې د الله ومنله الله دله د بل عبادت توفیق درکوي او د عبادت نه به عبادت ته اوړي، د عبادت نه عبادت ته چې یو عبادت وکړي په دې تله الله د بل عبادت توفیق درکوي، بیا هغه بل وکړي بیا د بل درکوي. او چې کله د عبادت نه کول که نه کوم چې د اکثرو خلکو حال دی او په دې څلېرویشتو ګنټو کې د هغه چېرته څه لږ وښي د عبادت دپاره نور ده د توفیق نه میلاویږي. وجه دا چې هلته د عبادات کم دي. دلته الله څه ووایي؟ وایي موږ به زیاتو نیک عمل کوونکو لره، چې نیک عمل کوي الله ورته اجر او توفیق زیاتوي. زمونږ څه عمل چې موږ دپاره به چې توفیق زیات شي، زمونږ څه عمل په دې څلېرویشتو ګنټو کې هسې کله نه کله زه سوچ وکړم موږ دلته درس ته چې کښېنو کوم چې ماسخوتن دا درس وي او دې ورځو کې خو لا لږ مختصر شوی دی 50 منټه ده. په 40 ګنټو کې شیطان د ټولو نه دروند وخت چې سړي ته ښایي هغه دا یاره دا به 50 منټه ته ناست هم دې ټیم کې دې بازار ته بوځه او که د 12 پورې د سره ونه ګرځېدو زما دا نوم بدل کړه. 12 پورې د سره ګرځي خوله به پې م راماتوي، د زنانو منځ کې به م اوړي راوړي، په ګناهونو کې به م واقع کېږي، خپې به م دړ شروع کوي، ستړی کېږي به م، وږی کېږي به م، تږی کېږي به م، اجرونه پرېږده ګناهونه به پکې وګټي، خدای خوشحاله دی. 50 منټه چې ورته د الله دپاره ناسته ووې اجرونه، رحمتونه، فضیلتونه، د الله رضا، جنتونه، د دنیا او د آخرت کامیابیانې اوس دا درته ګرانې شي. ولې؟ ځکه چې هلته سړی د نور نیک عمل نه کوي، نیک عمل پسې نیک عمل راځي. ته چې عبادت کې په عبادت ته عبادت ته راکاږي، عبادت ته عبادت ته راکاږي او ګناه به د ګناه ته راکاږي او چې څومره ګناهونه ډېرې دومره به پکې ورننوځي. ځکه الله سورت هود کې دا خبره ذکر کړې ده چې په ګناه پسې نیکي کوئ، په ګناه پسې نیکي کوئ. او دا خبره بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دقه شان په حدیث کې کړې ده چې په ګناه پسې نیکي کوئ. یو خو دا ګناه به دې ختمه شي، بل دا نیکي به دې بلې نیکۍ ته راوبلي. او که په ګناه پسې دې ګناه کوله نو هغه دې بیا ګناه ته رابلي، نو بیا به دې ګناه ته رابلي، نو بیا به دې ګناه ته، او دغه شان به د الله په نافرمانیانو کې پروت وي.
فبدل الذين ظلموا منهم قولا نو بدل کړه کسانو چې ظلم کړو د دوی نه وینا لره غیر الذي قیل لهم بغیر داغي باندې چې ویلې شوی و دوی ته کومه وینا چې دوی ته ویلې شوی هغه بدل کړه په بلې وینا سره حدیث کې دا راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی امام بخاری راوړی چې فدخلوا يزحفون على استاههم ورننوتو سر یې ټیټ نه کړو عاجزي ونه کړه دا کوناټي په ځان پسې راښکودو په دې ځمکو تولیدو روانو داسې دا یو مسخره وکړه د الله په حکم پورې بل کار یې دا وکړو فبدلوا وقالوا حنطه حبة في شعره د حته په ځای حنطه ووي زموږ غنم په کار دي چې په هغې ویښتۍ او وربشي او دا یو مسخره جوړه کړه د الله په حکم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء نو راولېږو موږ په هغوی باندې عذاب د اسمان نه بما كانوا يظلمون په دې وجه چې دوی به ظلم کوو عبدالله بن عباس رضي الله عنهما يو أثر دي وكل شيء في كتاب الله من الرجز يعني به العذاب ويجي كلم القرآن كده تكراش الرجز ندير مطلب عذاب دي بدا عذاب سو نبازوي چی دلتا دا عذاب نمراد رجز نمراد غضب دا الله دي چی دوی اختشو پسكي دا الله پا غضب او دا طول نلوي عذاب دي طول نلوي عذاب اغدائی چی وسر دا الله پا غضب کی اختشي والله ته په غضب کې چا ویلي چې په دوی باندې طاعون بیماري راله او چا ویلي چې په دوی باندې الله باران وکړو د ګلۍ دغه عذاب یو شکر و چې الله پرې راوست او مشهور دا دی چې په دوی باندې الله طاعون بیماري الله په دوی باندې طاعون بیماري هغه راوستی بما كانوا يظلمون الله په دې وجه چې دوی به څه کوو ظلم به یې کوو یعنې الله ورسره ظلم نه دی کړی چې اسې پې عذاب راوستی واسألهم عن القرية او تپوس وکړه د دوی نه په باره د کلي کې دا اوس بله نافرماني دی دوی تپوس وکړه دوی نه په باره د کلي کې تپوس وکړه د دې یهودو نه دا کم چې حاضر دي دغه ټیم کې الله وایي د دوی نه تپوس وکړه دوی ته هم دا قصه معلومه ده تپوس وکړه د کلي هغه کلي التي كانت حاضرة البحر هغه چې و نږدې دریاب ته دا د دریاب په غاړه باندې یو کلی چې هغې ته ایله کلی ویل کېږي ایله او دا د مدین او الطور چې کوم مشهور ځای و د هغې په منځ کې دا کلی راتو دا د بلکل د دریاب په غاړه باندې امتحان الله په دوی دا راوستی و چې تاسو به د هفتې په ورځ ښکار نه کوئ او د هفتې د ورځ هم د دوی ځان له غوره کړې ده او ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي یهود د جمعې د ورځې نه خطا شو ګمراه شو نو د هفتې هغه غوره کړه نصارو د اتوار ورځ غوره کړه رب العالمین موږ ته هغه غوره ورځ را نصیب کړه هغه د جمعې ورځ نو دوی نه د جمعې ورځ د دواړو نه خطا شوي د یهودو نه هم خطا شوي ده او د نصاراو نه هم خطا شوي نو هفتې په ورځ الله په دوی د امتحان راوستو چې تاسو به ښکار نه کوئ میان به نه نیسي او چې کم کلي کم علاقې د اوبو په غاړه نو اکثر د هغوی خوراک او کاروبار هغه په څه رواني هغه په دې میانو رواني اذ یعدون فی السبت کله چې د حد نه تېروتل کول هغوی په ورځ د خالي کې خلک د حد نه تېروتي والله وایي څنګه اذ تأتیهم حیتانهم کله چې به راتلل هغوی ته میان د هغوی یوم سبتهم شرعا په ورځ د خالي د هغوی کې ښکاره به دا الله امتحان دی نو امتحان وایي دې ته
دا هفتې په ورځ به دا میان د اوبو په دې سر داسې ګرځېدو او د ایمان پته هم داسې لګي که نه. اوس که الله دا میان بلکل په دې اوبو کې غیب کړی وی چې په دوی امتحان دی نو بیا څه امتحان هغو باسې وایي چې میان نشته خو امتحان دا دی لکه زه درته زموږ د زمانې امتحان ویم که لکه دا ټکنالوجي دې کې یو بټن ته وته ته هر شی راوړي چې ته یې غواړې که ښه شی دی او که بد شي دا اوس امتحان دی. دلته د ایمان پته لګي چې ته څه کوې ته په دې کې څه ګورې ته دې کې څه نه ګورې ځکه چې رسېده ګناه ته اسان دي دا امتحان دی. هر څه ستا خوا او شا کې شتي بیا مخکې د ایمان خبره ده نو دا میان به د اوبو په دې سر باندې وو ویوم لا یثبتون لا تأتیم او کله چې به دوی په ورځ د خالق نه وو داخل نه به راتلل دوی ته میان بیا به داسې نه راتلل ویوم لا یثبتون او کله چې به دوی په ورځ د خالق نه ورننوتي معنی دا چې ورځ به بله وه لا تأتیهم نو بیا به میان نه راتلل. الله وی کذلک نبلوهم دغه شان امتحان کوو موږ په هغوی باندې بما كانوا یفسقون په سبب د دې چې هغوی به نافرماني کوله. نو هغوی چل څه جوړ کړو کونډې به ورته د جمعې په ورځ ور واچولي یا جالونه به ورته خواره کړو یا هر څه چل چې به یې کوو خو دا به ورته د هفتې په ورځ د جمعې په ورځ وکړو. هفتې په ورځ به بیا به دوی د هفتې ورځ چې کله تېره شوه اتوار په ورځ به یې میان راوچت کړو او دوی د مخکې نه رانیولي نه موږ چې موږ د هفتې په ورځ خو ښکار نه دی کړی هفتې په ورځ خو موږ سره ورګري دي دا د یهودو هغه هیله بازي وه هیلې یې جوړول دا بعض کسان نه دي زموږ په دې امت کې هم ډېر شی شته دا حرام به داسې تاوی راته وایي تاوی راته وایي تاوی راته وایي چې څه لار پکې پیدا شي چې دا حلال دي نو دې دپاره به بیا تور طریقې جوړوي ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي لا ترتکبوا مرتکبت اليهود هغه څه مه کوئ چې یهودو کړي دي فتستحلوا محارم الله بأدنى الحیل داسې نه چې کوم کارونه د باندې الله حرام کړي دي د هغې دپاره حیلې جوړې کړي او د هغوی په شانې حلال کړي. الله په هغوی باندې د چربي او چربیانې دی پې حرام کړي نو هغوی به ویلې کړي دا خو چربي نه خو تیل دی هیله لکه نن سبا چې د سود هیلې راوتي دي څوک وایي دا د قرضو ختمولو طریقه ده څوک وایي دا د غریبانانو سره مرسته ده څوک وایي دا پلانې شی دی څوک وایي پلانې شی دی دغه شان په تجارت کې نو هیلې به نه کوئ بله ګوره هیله زما سره کېږي تا سره کېدی شي ځکه چې موږ کمزور یو موږ ته دا پته چې دیوال نه اخوا ته څه وی یوه بل موږ ته دا پته نه شي چې ستا په زړه کې څه دي نو ته د الله سره هیلې کوې الله خو په هر څه پوه دی هغه په زړه هم پوه دی هغه د دیوال نه اخوا څه دي پې پوه دی هغه هر څه اوري هر څه ویني نو ته د هغه نه څه پټې او هغه سره څه دوکه کړي ته الله دوکه کړي نو دوی دا دوکه شروع کړې انشاءالله روان درس کې به بیا مخکې دا خبره ذکر کوو چې دوی کې بیا درې ډلې جوړې شوې دغه کلي والو کې یو ډله هغه وه چې هغوی دا نافرماني کوله او بله ډله هغه وه چې هغوی د دې نافرمانۍ نه منع کوله درېیمه ډله هغه وه چې هغوی غلي ناست هغوی څه نه وي نو دغه دریو ډلو بحث بیا کېږي او بیا د هغوی انجام څه و دې دریو ډلو ته الله څه څه ورکړو دا به بیانو انشاءالله روان درس کې به شروع کوو د 146 نمبر آیت نه الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد. قبلة قلبي كعبة ربي